د پښتونخوا ټي وي ګرانو کتونکو السلام علیکم. موږ سره نن یو داسې ملګری ملو شوی دی، تاسو سره ملاقات کوو په پیښور پریس کلب کې چې هغه د خیبر پښتونخوا نه لومبی سیلورمین دی او د هغې چې کوم تعارف دی، د هغې چې کوم نوم دی، نو هغه رحمت الله دراني دی. خو راځئ چې د هغې نه په خپله واورو چې هغې دا سیلورمین ځان نه ولې جوړ کړی دی، هغې مقصد او نور چې دی نو د دې په شا باندې څه دي یا پیش منظر او پس منظر یې څه دي. رحمت الله دراني صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. دا تاسو خپله پیژنګلو په خپله که لږ وکړه نو ښه به وي. ښه جي، زما نوم خو جي رحمت الله دراني دی او زه د کوهاټ سیمې نه تعلق لرم. کوهاټ کې د ځنګل خیلو پرې مکان کې اوسېدونکی یم او زه د کوهاټ ټول پلازه کې چې کوم ګاډي ودرېږي ټول ورکوي، دوه درې سیکنډو کې بس هغو د وینډو شیشې صفا کړم. او زه یو غریب انسان یم او ما کې پی کې ګورنمنټ نه دا اپیل ده، وزیر الله صاحب نه، گورنر صاحب نه او ثقافت منسټر نه چې هغه ما ته پر یو وظیفه منظوره کړي. نو انشاءالله زه د پاکستان تاسو چې کوم د جیبګر کې چې کوم سټیچوز ولاړ دي، زه انشاءالله تاسو کو د اسلام آباد سټیچو کتلی ده. زه د خیبر پښتونخوا پهله سټیچو یم چې انشاءالله د چوکونو کې او روډونو کې زه ودرېږم. او د کې پی کې ګورنمنټ سره زما خپل یو مینې اظهار دی چې ستاسو مخکې دی او د ټول ګټه باندې 50,000 روپۍ ما 10,000 روپۍ جمع کړي دي او زه یم چې ما خپل یو پہچان جوړ شي. ولې زموږ وزیر اعظم صاحب خپل پہچان دی، صدر پاکستان خپل پہچان دی، صحافیانو خپل پہچان دی او ما دا خواهش دی چې یاره زما پہچان چې کوم وي هغه پوره پاکستان کې منفرد وي. دا ستاسو سوچ او فکر څنګه راغی چې یاره زه سیلورمین شم او داسې منفرد دې شم؟ زه جي الحمدلله ګولډن مینو جوړېدی شم که ما سره څوک سپانسر وکړي، زه سیلورمینو جوړېدی شم. او ما انډیا د انټرنیټ کې ما ته څه خیال و، ما تعلیم کم دی، 5م پاس یم دي. نو ما ته چور چې انډیا کې یو ګولډن مین جوړ دی، هغه ډېر زیات پاپولر شوی دی په ورلډ کې. نو بیا ما د رنګونه منګونه واخیستو او کلر مو کنټراسټ کو، نو هغه 2-3 خو خراب شو. په کور کې بیګم خپه شو چې یاره دا نشي کېدی. ما ویل انشاءالله زه کوشش کوم، الله پاک انسان ته محنت ورکړی دی او ما محنت کړی دی. او تاسو مخکې دا زه یم چې پی کې چې ډېر خلک خپل پہچان جوړوي، نو ولې نه زه یو فنکار سړی یم، آرټسټ یم او آرټسټانو سره د حکومت خبر پښتونخوا کافي کومک کوي چې زه یم چې ما ته وظیفه میلاو شي او دا خپل فن ما تاسو ته انشاءالله ظاهر کړی دی. د دې څونه وخت وشو چې تاسو دغسې منفرد انداز خپل کړی دی؟ دا خو چې اسلام آباد کې چې کوم هغه الګ جوړ دی هغه به ما بار بار وکتو چې ما سره په موټرسایکل ځي چې سپیشل پیښور پریس کلب ته کوټ نه رالم. ښه جي. ما د خپل اواز پیش کړم که نه هغه به ما یو 2 ځله وکتلو، چونکې زه خپله فنکار سړی یم. به ما ولید چې هغه که اسلام آباد کې جوړېدی شي نو انشاءالله کې پی کې او د پښتنه چا نه هر یو پیشې کې رستو نه دي. ښه، هغه اسلام آباد والا خو د شپې هلته ولاړ یي که نه؟ تاسو کوم ځای کې دا تاسو هم ولاړ یې چېرته که څنګه؟ نه جي، چونکې زه ما ته سوري د ټول پزه کې د ګاډي سپکونو ما ته 400-500 روپۍ دړي به میلاو شي، ستا د بچو خرچ شي 100-200 روپۍ کرایې ته ویې رقم. نو هغه نه بعد به زه 200-300 روپۍ بچي به هغه کلر والم. کوهاټ کې که نه؟ کوهاټ ښار اوسېدونکی یم، ځنګل خیل کوهاټ. اول د رحمت الله دراني جنګل خیل کوهاټ. د ایوب صابر صاحب د علاقې او د کلي ایوب صابر صاحب خو جي زما دیوار په دیوار پاتې کېږي جي جي جي. هغه خو اوس وفات شوی دی، خو هغه په صحافت کې او په ادب کې یو ډېر لوی نوم پیدا کړی د خیبر پښتونخوا نوم یې روښانه کړی. زموږ خاوره ډېر خدمت یې کړی و، الله دې ته جنتونه نصیب کړي. ایوب صابر صاحب شو، احمد فراز صاحب شو، سینیټر شبلی فراز صاحب شو او ضیاء الله بنګل صاحب شو. د 3 شمال د کوهاټ سټیډیم کې پروګرام و، هلته ما دا ګټه کړی و. نو بنګل صاحب ډېر خوشحال شو. شریعه فردي صاحب ته ویلو چې انشاءالله موږ ګورنمنټ سره خبره کوو چې تا ته یو وظیفه درکړو او څومره چې پاکستان کې فنکشن کېږي نو بنګل صاحب ما ته ویلو انشاءالله موږ سپانسر دپاره کوشش کوو. نه سیلورمین صاحب دا راته ووایه چې تاسو په خاص موقع باندې داسې منفرد انداز خپلوئ که نه په کوهاټ کې داسې بیا ولاړ هم یې هلته؟ یاره جي زما کومه 9 بجې نه زه ټول پلازه کې زه ګاډي صفا کړم، 12-1 بجې رسټ وکړم. بیا چونکې هفته کېږي نو اوس یو هفته شوه چې ما دا کار شروع کړی دی که نه. دلته پېښور ته رالم، های پر ماله اوپننګ دی 4 بجې اعتباد. نو هغه ته روان یم، موږ پریس کلب چکر به ولګو، دوستانو سره به خپل اواز شیر کړو که نه. خوشحاله اوسئ، ډېره ډېره مننه چې موږ له دې وخت